خاوند د لوی عزت د ګران حافظ عثمان حنفی حافظ عثمان حنفی حافظ عثمان حنفی زدرمانی د الله نو اخلم سوک چې زمون خالق مینه ټول په جمع برنا لاندې سوګم چوري زیو زیو وای الله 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 نورم تیز وای جی الله ماشاءالله ماشاءالله اس ټول په جمع درود شریف وای اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد طلب توجه سروري سيدي جي چې دلته نه منګ ځو او موږ نه کې پیکے والا پیخور والا مردان والا چار صدی والا کراچی والا کشمیر والا چې څومره موږ علاقو ته بزو دستر بندیانو پروګرامونو ته چې آلته موږ نه څوک تپوس کوي چې حضرت تاسو د کم ځای نه راغلی چې موږ ورته ښه په جار موږ د کیچ بوړۍ نه راغلی نو تاسو ټول به ښه په غور توجه سره ورئ ما دمنی شراب سکلی دی دل برا تا پسی میں ڈیر جڑلی دی دل برا ما دمنی شراب سکلی دی دل برا تا پسی میں ڈیر جڑلی دی دل برا او دا گریوان چی ملون خکاری بارا نا دے دا میں اخ کے وری دل دی دل برا مورو پلار دوارا جہانا و مالا و جانا وڑ پتا می دی بیللی دی دل برا نو تا ویل چی امتیان با می رب معاف کی نو تا ویل چی امتیان با می رب معاف کری رب ویل چی ما بخلی دی دل برا نو دا دنیا پا طبیبانو بجوڑ نشی سوک چستا سترگو وشتلی دی دل برا نو فقیر محمد امین نئے قبول کڑا دا شیرونا یہ لکلی دی دل برا ماشاءاللہ وے نو ملنگ دے وے فقیر دے وے کچ کول می گرز ولے سبحان اللہ سمر مذہب اگے گا نا چی ملنگ وے فقیر وے کچ کول می گرز ولے نو ملنگ دے وے فقیر دے وے کچ کول می گرز ولے کسو دا مصطفیٰ کی می خیر نا ٹولا ولے ملنگ دے وے فقیر دے وے کچ کول می گرز ولے کسو دا مصطفیٰ کی می خیر نا ٹولا ولے یوزے وائی کسو دا مصطفیٰ کی می تیز وائی کسو دا مصطفیٰ کی می دا حضرت بلال پشان پمینا کی صادقہ یو مقابلہ نہ کھوما تاسو وای ماشاءاللہ تاسو وای ماشاءاللہ تاسو وای ماشاءاللہ اس تاسو وای جی اس پر جمع وای ماشاءاللہ ټول مقابلہ ہو گٹلا دا حضرت بلال پشان پمینا کی صادقہ
دا حضرت بلال پشان پمینا کسا دکان یا دا حضرت بلال پشان پشگو رغڑی دلے دا حضرت بلال پشان پشگو رغڑی دلے کسو دا مصطفیٰ کی می نو کسو دا مصطفیٰ کی می دا جنت البقی دا مکبرو دی منجور وے یا دا جنت البقی دا مکبرو دی منجور وے اصحاب دا رسول تمش پورز دعا کولے اصحاب دا رسول تمش پورز دعا کولے کسو دا مصطفیٰ کی می نو کسو دا مصطفیٰ کی می او سبحان اللہ دا اوری جسوئی روزی دا پاک حضرت دا سپیلنی حسیلو گے وے روزی دا پاک حضرت دا سپیلنی حسیلو گے وے دا گمبت خزرا دا منارو نظاری دلے سبحان اللہ سبحان اللہ دا گمبت خزرا دا منارو نظاری دلے کسو دا مصطفیٰ کی می صوف باند میں ناس تکڑے درد میں پلس تلے صوف باند میں ناس تکڑے درد میں پلس تلے دا اوری جی شعر سوئے نو دستر گپا بڑو امام محراب جارو کولے سبحان اللہ وہ نبیوں میں رحمت لکب پانے والا مراد غریبوں کی بھر لانے والا غریبوں کا والی یتیموں کا مولا ترہاغ پورے بیو نبی جنت تن داخلی چتر کم پورے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک قدمنا پا جنت کی نیخی ترہاغ پورے با یو امت جنت تن داخلی چتر کم پورے دا بہترین امت جنت تن داخلی سبحان اللہ وائی جی نو دستر گپا بڑو امام محراب جارو کولے کسو دا مصطفیٰ کی می کسو دا مصطفیٰ کی می او فکرنا دا دنیا غم نوارا را نہیر وے فکرنا دا دنیا غمنا واڑا را نہیر وے نو بسیاں دنا دا حضور میں پزڑا زگر را وری دلے کسو دا مصطفیٰ کی می ملنگ دے وے فقیر دے وے کچ کول میں گر زولے کسو دا مصطفیٰ کی می خیرنا ٹولا ولے کسو دا مصطفیٰ کی می خیرنا ٹولا ولے جزاکم اللہ خیر زدی کی پروگرام کی ماشاءاللہ گو رہی سمر نوجوانان ناسی تاست زیو حقیقت خبر کو ما تلک بغور گو رہی جی نوجوانانو سمر مشران دی تاست ٹول رہتا ہو گو رہی خواہ تاست ہو گو رہی ما تا گو رہی گنا لگیا ہی گنا نرا تا چا پسر بانے تمان چے خوا نرا بان نرا سر چا زور زبردستی کڑی دا نا را تا چا دمکی را کڑی دا نرا سر چا دسی سکار کڑی چے زیر دلے ما دا دا اللہ فضل دے چے پسر میں پٹکے پروتے پا مخ میں گیر دا زد اللہ پا ذات قسم خرم چی کم سکون راحت چین چی دا اللہ پا دین کے دے دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم مبارک طریقوں کے دے دا پا دی دنیا کی نشتہ او ما تا پتہ دے چی نن سبا نوجوان نسل پا ٹک ٹاک پسی لگے دلے دے پا یوٹیوب پسی لگے دلے سوشل میڈیا فیس بک بانے خپل فیل فالوینگ جوڑل غواڑی زد مخ کے لار جمع دی تا نگوری چی دا گانا دا دا بجانا دا دا ڈمخانا دا دا فلانے دے دا ڈنگلے دے
تاسو یقین ہو گئے زما 6 جنوری 1993 1993 دا زما تاریخ پیدائش تے نہ بڑھا شوے ہما چھ توبہ میں مباصل ہے نہ میں آواز خراب دے چھ توبہ میں مباصل ہے دادا اللہ فضل دے دادا اللہ فضل دے نزتا اس تم دق سوال کم دا ریکویسٹ کم بھئی ہے اللہ تزان وقف گئی خپل نبی آئیڈیل نہ دے آئیڈیل اس چانا سوک تپوسو کی زمان سوک آئیڈیل دے مانا چھ اکثر سوک تپوس کی بھئی ستا سوک آئیڈیل دے سوک ہو خیر محمد رسول اللہ سوکی دیوبندی فلانے ڈنگلے نجی محمدیم محمدیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ٹول وائی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نو سمرا نو جوانان دیدے اللہ سوچت گئی او نن یو عہد گو یو کلام نمخ کی یو عہد گو ما سرو وائی چی یا اللہ وائی یا اللہ منگ با منگ طول با دن محنت کو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک ترکیب اپناؤ او پا سوشل میڈیا بانے جی سمرم گندگی دا بنا اپناؤ لاس کا دگی اللہ تاسو ٹول قبول کی فرمائش راغلے درمی حنزلہ پاتی کی گی نغزا کوئی سمر بختور دے چی رسول جنازہ کوئی لیک توجہ غواڑا ما جی ستاسو وقت دیر زیاد کی متی دے الحمدللہ الحمدللہ دا اس تا پتہ نہ لگی جی رحمان بابا وئی چی دا رحمان وینا با حل در پیاد شی چی دیو دیوال تا مخو بل تا شاشی نو دا ختم القرآن دا تاج بچی دا دی مورو پلار تا پسر کی گی نو تا اس تا دی اہمیت پتہ نشت رہی جی حنزلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہادت واقع وائی جی درمی حنزلہ پاتی کی گنا غزا کوی سمر بختور دے چی رسولی جنازہ کوی درمی حنزلہ سبحان اللہ درمی حنزلہ پاتی کی گنا غزا کوی سمر بختور دے چی رسولی جنازہ کوی درمی حنزلہ یا ولش پی دوا دوا درمی حنزلا اولش پی دوا دوا درمی حنزلا خپل بی بی ورتا وینا کوی پات شاہی سار شاد دنو نابا سبا کوی درمی حنزلا اللہ اکبر جی دا اللہ دا دین قربانی دا جی قسم دا جی ناغ سوئی حنزلہ رضی اللہ عنہ سوئی پل بی بی تا او دا رسول اللہ دیدن چیو نشی درمی حنزلہ دا رسول اللہ دیدن چیو نشی درمی حنزلہ وزڑ گے مکلا تسلہ کوی پریگ دا بی بیستا دیدن بوشی کا اللہ کوی درمی حنزلہ سبحان اللہ او بیا سوئی لی اللہ اولان دی پزمکا یا پزمکا را غزار شو حنزلہ ساسو توجہ غوڑم جی دے شیر تھا منگم وائے منگ قربانی کو دا اللہ دا دین دفارا پنزم وقت منزون برابر اولے نشو مرگ پہج مدینہ کے بار منگ وائے منگ عاشق رسول اولان دی پزمکا یا پزمکا را غزار شو حنزلہ نو پاک رسول وی تجڑا کوی سبحان اللہ سبحان اللہ او پاک رسول ورتا جڑا کوی گور عاشقان جہاد نا پر اختیا کوی درمی حنزلہ یوزے بوائی درمی حنزلہ شاہ تم جی
چی رسولی جنازہ کوی درومی حنزلا نکریزا ملی دلی جی نکریزا سنگا بریخنا کئی نکریزا چی ولگی تازا او دوڑا لاسے یا لاسے پوی نسر دی درومی حنزلا یا دوڑا لاسے پوی نسر دی درومی حنزلا لکنک رزا چی بریخنا کوی نو وائی راہی جان وادا خود غاسی مزا کوی درومی حنزلا سبحان اللہ درومی حنزلا پاتی کی گنا غزا کوی سمر بخت ورد چی رسولی جنازا کوی درومی حنزلا او درومی حنزلا پاتی کی گنا غزا کوی سمر بخت ورد چی رسولی جنازا کوی درومی حنزلا جزاکم اللہ خیر اللہ تاسو لڑے جزا خیر درکی انشاءاللہ یو بل شفٹ کی بیا رازو تاسو ته کلام یو دسی ټیک دی مفتی صاحب تاسو ټول مجمع کې نه او ټول توجه برقرار ساتي ما غو تاسو ته ویل غنا چې دلته نمونګ دومره مین محبت یو سو چې پورا نړۍ کې مونږ ټول خلکو ته وایو چې مونږ داسې زینه راغلی جزاکم اللہ خیر السلام علیکم